باره کې غږېږو. د هر څه نه مخکې د طبابت هر مسلک چې موږ شروع کوو، که هغه په هر ځای کې وي، که شفاخانه کې وي، که پوهنتونونو کې وي، که په هر ساحه کې وي، نو دغه اصطلاحاتو سره موږ مخ کېږو. او د اصطلاحاتو پوهېدلو لپاره زه تاسو ته لنډې لارې ښیم. دغه لنډې لارو چې باندې کله پوه شوئ تاسو، نو بیا یو اصطلاح تاسو ترکیب کولی شئ او هغې نه معنا وباسلی شئ. د اصطلاحاتو د پوهېدلو لپاره موږ یو څو شارټ کلمې لرو. هغه کلمو باندې کله ځان پوه کړو، نو بیا موږ ځان مخکې هم پوه کولی شو. د هر څه نه مخکې هغه کلمو زه نوم اخلم. اوله کلمه چې ده دلته په نوم د روټ ده. د یو کلمې جذر، هر کله چې یو کلمه تاسو شروع کوئ، دا کلمې جذر باید تاسو زده کړئ. بل چې ده، بل دویمه مهمه خبره دې کې ده په نوم د سفکس. سفکس یا وروستاړی باید وپېژنئ دې کې، یا پاسوان. او بله خبره دې کې چې ډېره مهمه ده، چې یو څو لغتونه سره یو ځای کوي، یو غټه طبي اصطلاح جوړوي په نوم د کمباینینګ وابل. یعنې هغه وابل چې موږ د نورو، نو هر کله چې موږ دغه شیان زده کړل، نو بیا موږ د یو طبي اصطلاح باندې پوهېدلی شو. زه مثال ویم، مثلا تاسو ته مثال درکړم. مثلا زه لیکم دلته مثلا زه تاسو ته مثال درکوم په نوم، مثلا دا زه لیکم چې هیماټولوژي. زه دا لغت ویشم، انالایز کوم یا تجزیه کوم. مهمه خبره دلته دا لغت زه تجزیه کوم، انالایز کوم یا تجزیه کوم. دا لغت د پېژندلو لپاره زه باید تجزیه کړم چې دا شیان زه په دې کې پیدا کړم. مثلا دې لغت کې کوم شیان دي؟ دغه د هما په نوم دغه ساحې پورې دې لغت ته ویل کېږي روټ یا جذر. بل دې کې چې یو ډېر مهم خبر راغلی ده، هغه دا او دی چې دې ته ویل کېږي کمباینینګ ورډ یا کمباینینګ وابل. یعنې هغه وابل چې دوه لغتونه سره یو ځای کړي وي او یو لغت یې جوړ کړی وي. او بله مهمه خبره چې دې کې د لوژي ده، چې دې ته ویل کېږي سفکس یا وروستاړی. سفکس ضروري، یعنې معنا یې ده سټډي او مطالعه. نو دغه لغت، دغه اجزا چې موږ وپېژنده، نو موږ ته د لغت تلفظ هم اسانېږي او د لغت معنا هم پیدا کولی شو. دغه شیان پېژندلو لپاره موږ لغت باید انالایز کړو، تجزیه کړو. تجزیه مثلا څنګه؟ هیماټولوژي موږ ویل کېږي هیماټولوژي. هیماټولوژي سره د هیما په نوم دا لغت چې موږ سره تجزیه کوو هیماټولوژي. هیماټ په نوم لکه روټ شو، دی جذر شو، د یو لغت جذر شو. او بل او چې دا کمباینینګ ورډ ده، او بل چې دا لوژي یا سټډي اف دی سفکس یا وروستاړی ده. یعنې دې لغت هیماټولوژي د دې علم دی، هغه علم دی چې د وینې نه بحث کوي، د وینې نه مطالعه کوي. دا ته هیماټولوژي ویل کېږي. دا لغت هر څه نه مخکې یو مهمه خبره چې دا لغت زه باید انالایز کړم. څنګه انالایز کوم؟ دا لغت زه ویشم په څو کټګوري باندې. یو دې ځای نه تر دې آره پورې الکټر پورې دا د یو لغت روټ شو یا جذر شو. یو دې کېدای شي په یو لغت کې څو جذر هم راشي. بل دغه چې شو دی کمباینینګ ورډ شو. کمباینینګ ورډ یا وصل کوونکی لغت یا وصل کوونکی وابل هم ویل شو ورته. او بل بخش چې دغه تر دې ځای پورې
هم دغه ته ویل کېږي مونږه روټ ویلی شو یا جذر. دې کې بل هم کمباینینګ ورډ راځي چې او دی کمباینینګ ورډ یا د وصل کوونکی لغت. دغه څه هم موږ کولی شو چې یو لغت وویشو او اخري چې پاتې کېږي د اخري لغت یې دې ځای نه تر دې ځای پورې د اخري لغت ته ویل کېږي سفکس یا وروستی. نو دغه چې کله موږ یو لغت په څو برخو باندې انالایز کړلو نو هغې نه وروسته موږ کولی شو چې لغت تلفظ وکړو او تلفظ نه وروسته هغې معنا ووایو. نو همدغسې د لغت پېژندل په دغه طریقو باندې موږ کولی شو. کېدای شي دلته داسې لغتونه راشي چې هغه کمباینینګ ورډ ونه لري، فقط جذر ولري او بل سفکس ولري او وروستاړی ولري. لکه مثال زه تاسو ته وایم، زه مثال تاسو ته وایم لکه کارډیک. دغه کارډیک دا دوه برخې لري. دا کارډیک دوه برخې لري، یو کارډي چې دغه ته روټ ویل کېږي یا د یو لغت جذر، او بل ایک دغه د یو لغت سفکس ده یا وروستاړی. د دې دوو برخو نه without vowel یا combining word جوړولی شو. بل مثلا زه مثال درکوم، ګاس ټریک. تبدیل دی پر دا د یو لغت روټ شولو یا جذري او ایک یې په سفکس شو یا وروستاړی شو یا پسبند شو. ما شما امروز سرباز میگیم سر مدیکال ترمینولوژی یا اصطلاحات طبی که ما میخوانیم چه قسم باید تلفظ کنیم و چه قسم باید معنیش بکشیم. پیش از همه چیز باید اینی نقاط به نظر بگیریم که یک اصطلاح طبی را ما تجزیه کنیم و بشناسیم. پیش از این روٹش باید بفهمیم، یک لغت که جذر داشته باشه جذرش باید بفهمیم، دوم سفکسش و پسفندش باید بفهمیم از لغت، و سوم از کمباینینگ واول یا واولی که وصل میکنه او را باید بشناسیم. یک لغت که ما تجزیه میکنیم این نقاط داشته باشه. مثلا هماتولوژی یا خونشناسی، این لغت ما تجزیه میکنیم. همات تا ساحه روت است یا جذر است، او کمباینینگ ورد یا واول وصل کننده است و لوژی به معنای سافیکس یا استادیات است. مثال دوم من انالایز میکنم الکتروکاردیوگرام. الکترو تا الکترو روت است، جذرش است، او کمباینینگ واول است و کاردیو هم روتش است، او هم کمباینینگ واول و گرامش هم سافیکس یا پسوند است. لغت میتونه تا این ساحه یکجای شود. یک کاردیک مثلا لغتایی داریم ما که اصطلاحات داریم که او وصل کننده نداره. مثلا کاردیک، کاردی تا این جزاها روت است یا جذرش است، ایسی اک سافیکس است یا پسوندش است، یعنی without vowel combining word، بدون واول است، بدون واول نداشته باشه. یا مثلا گاستریک تا گاستر لغت روت یا جذر شد، سافیکس آیسی شد، لغت پسوندش می باشه.